غریب ولس ته ډېر زیات ستونزې دي، هغوی د ګرانۍ د وجې د بېروزګارۍ د وجې چې دی نو هغوی ډېر زیات خودکشي کولو باندې مجبوره دي. بل طرف ته که موږ وګورو قومي وطن پارټي دې وخت د پي ډي ایم الاینس اتحادیان ګڼل کېږي، نو دغه ګرانۍ دپاره تاسو څه وایئ چې خلک پرې ډېر زیات افیکټډ دي او راتلونکي چې دی نو وخت کې دا ګڼئ چې پي ډي ایم چې کوم اتحادي جماعتیان دي چې دغه ګرانۍ باندې څه حده پورې چې دی قابي بیا ومومي؟ ګورئ خلک صاحب یو خو که موږ د پي ډي ایم حصه وو نو هغه د یو مقصد لپاره هغه وخت سره دا و چې یو خو د 2018 الیکشن شو هغه موږ دا ګڼل چې هغه ټیک شو او یو سلیکټډ حکومت په کوم باندې مسلط شو. یا دویم وجه دا وه چې موږ دا ګڼل چې هغه حکومت نااهله و او د هغوی د غلطو پالیسو په نتیجه کې ملک چې دی د معاشي بحران ته مخامخ شوی او د هغې کې رضا اضافه کېدله. نو په دغې دوه حوالو سره موږ د پي ډي ایم حصه جوړ شو. اوس چې هغه حکومت لرې شو په هغې 4 کاله کې که تاسو وګورئ نو د پاکستان د تاریخ ټولو کې زیات پیسې واخیستل شوې. بیا که تاسو وګورئ داسې معاهدې آی ایم اف سره نورو دغه سره داسې ادارو سره وشوې چې د هغې د وجې نه د ګرانۍ کې او په مشکلاتو کې د عوامو اضافه وشوه. موږ اوس دا ګڼو چې دا حکومت د مسلم لیگ نواز د جے یو آی فی او د ای پی او د پیپلز پارټۍ حکومت چې راغلی دی پکار دا دی چې دوی خلکو له ریلیف ورکړي. دوی د دې په ځای چې همغې پالیسو له تسلسل ورکړي یا همغه شانتې دا سلسله مخکې بوځي، دوی ته پکار دا دی چې د عوامو د مشکلاتو طرف ته توجه ورکول پکار دی. مونږ دا ګڼو چې څو پورې خلکو ته ریلیف نه میلاو شوی دا به ډېره ګرانه شي او دا کم حالات کم طریقې سره چې ګرانۍ کې رز اضافه کېږي لګیا ده. اوس پټرول ډیزل کې چې کم اضافه وشوه د هغې د وجې نه هر څوک چې دی په مشکلاتو کې ګیر شوی دی. د بجلی قیمتونو کې چې کم اضافه وشوه د هغې د وجې نه هر یو کس هر یو شی افیکټډ شوی دی. مونږ دا ګڼو چې چونکې اوس عالمي مارکیټس کې د تیلو قیمت راکم شو، یو خو پکار دا چې دې کې فل ریلیف چې دی هغه د عوامو ته میلاوېدل پکار دي او دا څومره چې کمې راشي چې هغه زیات نه زیات ریلیف چې دی هغه خلکو ته ورکړی شي. او دغې سره سره نور هم داسې اقدامات پکار دي. خصوصا موږ دا ګڼو چې حکومت کې خپل خرچې را کنټرول کړي، د کابینټ او د وزیرانو خرچې چې دي دا راکمېدل پکار دي، د سرکاري افسرانو چې دي د هغوی خرچې راکمېدل پکار دي چې مخکې قرباني هغوی ورکړي. نو که بیا هم هغې نه پس تاسو د عوامو نه د قربانۍ دغه کوئ نو بیا هم یو جواز به جوړي. او که داسې سلسله وي نو موږ دا ګڼو چې څنګه چې هغه حکومت خلاف موږ اواز اوچت کړو بیا به مجبوراً د دې خلاف هم اواز به اوچتوو او امدا دغه به کوو چې عوامو ته ریلیف میلاوېدل پکار دي. یو څو پورې چې عوام په خپل معاشي طور باندې مستحکم نشي نو ملک ترقي نشي کولی. نو په دغې حوالې سره موږ دا ګڼو چې دوی ته پکار شي دا پالیسیز چې دي دا پیپل سنټریک پالیسیز چې دي دې طرف ته دې توجه وکړي. سکندر خان که موږ وګورو پاکستان تحریک انصاف یوه ناره لګولې وه چې کرپشن به ختموو او دا وعدې هم شوي چې په 3 میاشتو کې به موږ کرپشن ختموو. خو دلته که موږ وګورو ځنګلات دي په دویمه درېیمه ورځ پکې اور لګولې کېږي بلیون ټري باندې چې ارګونه روپۍ لګېدلې دي. خو داسې موږ بي آر ټي وګورو هغې باندې ډېر خلک پرې چې نیوکې کوي چې دې باندې چې دی نو کرپشن پکې دغه شوی دی. نو 9 کاله چې دی دغه حکومت هم روان دی نو دغې باندې تاسو څه نظر لرئ چې واقعي داسې شته چې د جنګلات کوم څه وي بلیون ټري یا بي آر ټي کې چې کوم کرپشن شوی تاسو په دې باره کې څه وایئ؟ ډېر ښه طرف ته وکړ د هغوی خو بنیاد دا و چې وایي انصاف موږ راولو او یا خاص کر د کرپشن خلاف یو دغه یې کوو. که موږ وګورو دې 4 کالو کې کرپشن کې اضافه شوې ده کمې راغلې. تاسو د بلیون ټري سونامۍ طرف ته دغه وکړه، د بي آر ټي طرف ته اشاره وکړه، د نور داسې معلم جبا کیس دی دغه شانتې که موږ وګورو په دې دور کې
دا لومړنی ځل واورېدل چې 1 لک روپۍ یو سکیل باندې نوکرۍ خرڅ شوې. نو په دغې حوالې سره کرپشن کې مزید اضافه شوی واو. پکار دا ده چې اوس چې د دې دور کې کم کرپشن شوی دی چې هغې صحیح احتساب وشي او چې چا د ملک لوټلی دی د هغوی ته دې سزا ورکړلی شي. سکندر خان اخري پوښتنه وکړو الیکشن باره کې څه ویل غواړئ؟ څه اثرات وینئ چې الیکشن ان قریب کېدی شي په خپل ټایم باندې کېدی شي خو نه د څه وجوهاتو د وجې ځنډېدلې هم شو؟ پورې خټک صاحب زمونږ بنیادي طور باندې د قومي وطن پارټۍ چې کوم دغه دی دا دی چې موږ دا غواړو چې زر تر زره د انتخابي اصلاحات وشي او بیا څومره زر چې الیکشن کېدی شي وشي چې نوی حکومت راشي او داسې مخکې ووځي. خو دا کوم حالات چې روان دي او کوم خاص کر معاشي بحران چې دی دې د وجې نه راسې ښکاري چې لږ دا ډیلې دی. موږ به دا غواړو چې زر تر زره دا خاص کر اصلاحات والا شی چې دا په طالبه موږ کوو چې اصلاحات او پای کې ټول اعتماد کې واخیستلی شي او بیا څومره زر چې انتخاب وشي زما خیال دغه به د ملک لپاره. سکندر خان تاسو د اصلاحاتو خبره وکړه خو بل طرف ته که موږ وګورو قومي اسمبلی کې 2/3 میجارټي بل پاس شي هلته کې صدر چې دی نو هغه بیا د پاکستان تحریک انصاف دی هلته هغه دستخط نه کوي نو دې ته به کوم نظر باندې ګورئ چې آیا دا یو غیر قانوني کار یو غیر آئیني ګوره دا یو عجیبه دوغله پالیسي ده. یو طرف ته جلسو کې چې ودرېږي نو وایي چې یاره الیکشن او بل خوا ته چې که انتخابي اصلاحات باندې خبره کېږي نو په هغې باندې خبرې ته کیني نه. نو دا هم یو دوغله پالیسي ده. بیا دغه شانتي چې کوم بلونه پاس شي پکار دی چې صدر د هغې باندې دستخط وکړي. دا د صدر دغه دی چې قومي اسمبلی یو ځل یو فیصله وکړي پکار ده چې هغه انډورس کړي او دا کوم طریقې سره چې دغه شو ټیک د آئین د اختیار صدر ته ورکړي چې یو ځله بل واپس کولی شي خو چې په دویم ځل باندې هم ورلیږلی شي او بیا هم هغه پې دستخط نه کوي. زما خیال دا د آئین خلاف ورزي کېږي لګیا ده او دا اوس پکار چې تحریک انصاف والا د دې جواب راکړي چې تاسو به د ادارو دغه خبره کوله د مضبوطیا خبره کوله د تقدس خبره به هم کوله د آئین خبره به هم کوله نو اوس په آئین باندې ولې دا عمل نه کوي؟ بالکل بل طرف ته موږ رالو چې زمونږ د ان ای تایز کوم پخوانی هلته کې وه ام ان ای چې دی نو هغوی ما استعفا ورکړې ده. بل طرف ته چې دی نو هغه باندې الزامات لګي چې خپل فنډونه خپل تنخواګانې مخلي. تاسو دا نه ګڼئ چې د ان ای تایز خلکو سره دا یو ظلم زیاتې روان دی زمونږ ام ان ای صاحب نشته زمونږ چغه زمونږ هغه نمایندګي نه کېږي. پوره پکار خو دا وه چې عدم اعتماد وشو. یو به ناستو اسمبلی کې په اپوزیشن کې به ناستو او د اپوزیشن کردار به ادا کوو. هغه نه بیا چې دوی دا فیصله وکړل چې یاره موږ استعفاګانې ورکوو بیا سړی استعفا ورکړي. دا نه چې د دغه لپاره خو استعفا چې څوک ورته کار یا ذمواري یا کوم دغه د حلقې کوم هغه حق ادا کول دي هغې لپاره خو استعفا ده او نور بیا د خپل مرجع چې دغه وي نو هغې لپاره بیا اختیار شته. نو دا یو واقعي داسې یو ډېر عجیبه دی صورتحال دوی جوړ کړی دی او دا که تاسو خیال وي نو دا په تېرې اسمبلی کې دوی همدغه چل کړو چې 3-4 میاشتې استعفاګانې ورکړي دي استعفاګانې ورکړي بیا راله همغه اسمبلی کې کېناستل نو دوی د یو ټرنز چې دی د هغې هغه سلسله ختمیږي نه هغه رس تر رضا پای کې اضافه کېږي. نو اخري پوښتنه به بیا کوم خبره ډېر انفارمیټیو دي د برودو فیډر د نن سبا جي تنګي کې ډېر مهمه مسله روان ده ټریپینګ کېږي. تاسو به دغه احتجاجونه ګورئ زیاتره کوم وګورو دغه احتجاج کې لیډینګ چې قومي وطن پارټۍ چې کوم ځوانان دي هغه په مقامي سطح باندې خو چونکې د خلکو د نصرالدو د برودو د عوامو سترګې چې دي نو هغه ستاسو لیډرشپ لري نو دغه خلکو ته څه داسې یو دغه ورکوي یقین دهاني ورکوي دادرسي ورکوي حالانکې ستاسو حکومت نه دی خو دا داسې ستاسو خبره منل کېږي نو چیف سره یا داسې دی کې زموږ نه چې څومره کوشش کېږي موږ به وکړو. دا اختیار خو د کوم چې اسمبلی کې ناست خلک دي دا وي زما خیال دی د تنګي خلکو سره یو واده هم کړې وه څه اګریمنټ هم شي وو پای کې فیډر خبرې هم وي څه لس ټرانسفارمرو خبرې هم وي څه نور هم څه داسې دغه وي تاسو ته به یاد وي زیات تاسو ته خبرې
د هغې باوجود اوس پورې څه دغه ونه شو موږ دا تسلي د دقیق خلکو له ورکول غواړو چې موږ به د هغوی سره هر وخت ولاړ یو او دې په دغه کې که هغه پریسکوالو سره هم خبرې کول وي یا نور چا سره هم خبره کولی هغه به موږ خبره به کوو زموږ چې څومره وس کېدای شي موږ به پکې خپل کردار ادا کوو. ډېره مننه وي تنګي میل سره خبرې کوو.